بسم الله الرحمن الرحیم. نن بیا په افغانستان کې خصوصا په کابل کې د جنایتکارانو لخوا څخه یوه غملړلې پیښه رامنځته شوه. دې پیښې یوازې د دې عزیزانو شهیدانو کورنۍ او د زخمیانو کورنۍ ونه دردولې. د افغانستان ټول ملت یې وژړوه او د غم پر ټغر یې کښېنول. تر هر څه د مخه د شهیدانو پاک روح ته دعا کوم او زخمیانو ته د خدای څخه عجله شفا غواړم. د انسان دپاره د تحمل وړ نه و چې نن ما په شفاخانې کې هغه حالت ولیدی چې هلته زخمیان پراته وه، ماشومان او کوچنیان، سپین ږیري او ځوانان. زما سره د هیواد ستر فرهنګي شخصیت او د اطلاعات فرهنګ وزیر جناب جهاني صاحب سره په ګډه موږ تللي وو. لکه څنګه چې دوی وویل، دا جنایت مرز او سرحد نه لري، دا په قوم، قبیلې، ولایت او محل پورې ارتباط نه لري او نه دی مشتی. د دوی دپاره دا مهمه نه ده چې دا ماشوم دی، دا کوچنی دی، دا ژورنالیست دی، دا ګناهدار دی او یا بې ګناه دی. فقط د دوی دپاره مهمه خبره د جنایت. ولې زه په دې متیقین یم چې د افغانستان ملت به یو موټی کېږي، یو لاس کېږي، به جنایتکاران به د صحنې څخه باسي. او په دې کې هم هېڅ شک نشته چې د دې ستر سیلاب د مطبوعاتو د ازادۍ مخه به په همدغه ترور او وحشت نه راګرځول کېږي. زه د طلوع تلویزیون محترمو همکارانو ته، د دوی دوستانو ته، د دوی هغو همکارانو ته چې شهیدان شوي دي، د دوی کورنیو ته تسلیت وایم. په دې هیله او امید یم چې نه تنها طلوع تلویزیون بلکې د افغانستان ازاد مطبوعات د حقایقو څخه یوه دقه هم او د یو خبره څخه هم لرې نیسي. خدای دې د شهیدانو کورنیو ته د زړه صبر ورکړي او زخمیانو ته دې خدای عجله شفا ورکړي.